او پا دی طولو پیغمبرانو که یو پیغمبر خدای دا سنه دی پیدا کردی چه جگل ماری کنزل ماری اخلاقی تکنی اخلاقی خرابی پا باطینی اخلاقو باندی طول پیغمبران خدای کامل پیدا کردی چه سوک پیغور و تونکی چه تا دا خدای خوخ بنده او دا اللو زمون پا منس که واسطه نو دا لاسون دی ولی شل دی دا خپی دی بیا ولی ناروغ دی او دا غوگون دی ولی ناروغ دی او دا زل دی ولی خرام دی او دا دروغ ولی وی او دا دوکا ولی که او دا کنزل ولی که اسم چی سوک چاہتا دعوت ورکی او معمولی غندی نقصان پا کسی که زر ولی پیغور ورکی نو چی پیغمبر تا دا پیغور او نشی نو طول پیغمبران اللہ پا ظاہری و باطنی پتا او خکار خود روغ او پاک او مکمل پیدا کردی دا دا امت جمع دا او بیا پا طول پیغمبرانو که زمون نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم که دا اوصاف خود پاک دیر پا فرق پیدا کردی نو زمون علماء دا احادیث پا کتابونو که یو کتاب لکی یو باب لکی یو کتاب لکی اغیط دا پیغمبر علیہ السلام شمائل وی امام ترمیدی رحمت اللہ علیہ لکل ری او منگی دی طالبانو تخائی اغی شمائلو که دی محدثین و حضراتو پسیس ندونو دا پیغمبر علیہ السلام دا ظاہری او صافو شکل مبارک سرگ مبارک ویخت مبارک لا سنا او دا باطنی او صافو ذکر کئی چه امت تا دا پیغمبر علیہ السلام ظاہر او باطن او دا حضور پاک ظاہری او صاف او باطنی او صاف معلوم شی نو دا نبی علیہ السلام ظاہری او صاف سو علماء کرامو لکلی دی او دا حادیثو پراناکی شمائل ترمیزی کشتا پا نورو کتابونو کمشتا چه حضور پاک خود پاک لیر کل پیدا کردی یو بی بی دا ام معبد اوی چه ما پیغمبر علیہ السلام تا کتلی دی وی قسم دی که دا حضور پاک نخشتا و خکل انسان ما پا خپل زندگی کلی دلی دی خشتا و خکل انسان دا قد نا ندیر اگد و ندیر لندیو دیر اگدم پا معاشره که خند لگی دا نجگنی دا اگد وجود دا پیغور شده پیغور بچاتا نکی دا خدای سلی پیدا کردی سوکی لوڑ پیدا کردی سوکی لندی پیدا کردی پیغور با بالکل چاہتا نکے دا گوری پا شریعت کی منع دی لیکن دا اگد وجود قد دا پا معاشرہ کی خن لگی خکول نہ لگی او چی سوک دیر لندیوی دا لندوالیم پا معاشرہ کی خکول نہ لگی نو صحابے کرام لکی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم درمیانا وجودو ندیر اگدو ندیر لندی ندیر سربو ندیر ناریو بعض انسان دا وجود ندیر نری بی او بعض دیر سرو بی پیغمبر علیہ السلام دا سنو نسرب او ننری ویخت مبارک دا نبی علیہ السلام سنگو ویخت تک تور ویختو دا وفات نلگون دی مخ کے یو سو ویخت پا کسپین پیدا شوی اغم صحابو شمیره لی دی دا سی بے نشمیره لی چی یو دو اندری و تا بے قتل او نیغ نیغ چیو گورو چی دا سمر دی او خپل اندازی غشتی دی نو چا سور لس یاد کردی چی سور لس ویخت پا کسپینو او چا سلیری شیاد کردی دی چا شل یاد کردی دی دی پا گتوش میری لی دی خپل اندازی لگو لی دی او ایلک سپینوالی پا دی سنو مبارکو کیو دیکی دا چی کم سپین ویختو دی پا دی سنو کی لگون دی سپینو نو یو صحابی تی تپوسو کن اراکا شبتا یا رسول اللہ دا خدا رسول تخو ما ویخت دی سپین شو ویختو کی دی سپینوالی منگو لی دو وی شیبتنی هود و خواتوها دا یو سو سورتون دی سورت هود و اغی سر مرگری سورتون وی دی سپین گیره کلو دی را که سپین ویخت پیدا کلل ولی دا کاغی که دا قیامت درنی درنی نخی دی دا قیامت بسنگ رازی او بیا با اللہ دی امت سر سکی نو دا درنی درنی خبری دی وی دی را لویخت سپین کلل نو دا چه کم سپین ویختو نو دا پا دی سنو کیو او دا دی لان دی روزی نا لان دی که دا وڑا گندی گیرائی پا دی که او سو سپین ویختو
نور تر وفات پوری دا حضور پاک مبارک ٹول ویخت تک تورو او دا سر ویختیم تک تورو او سر کی او سوس پن ویختو بی بی عائشه صدیقه فرمای چې کله به سر غوړ کو او ګومن به پکی والا نو پکی غیب شو پټ بشو او چې کله به بیا لګوخې تیر شو نو معمولی او پکی ښکارې دل دا ویختو مقدار سونو او دا ویختو کیفیت یې څنګه نو ګورې صحابه لیکي وی نه ډېر نیغو بعضې ویخته دا ډېر نیغ یې نیغ او نه ډېر ګلګوچي لکه د دې حبشانو دا ویخته ډېر زیات ګلګوچي وي ګومنځ هم پکې نشي واله کېدی ویختې اوږدو او لږ لږ خمونه پکې و معمولي معمولي پیچونه دا پکې و داسې یو شان شلغشي اوږده داسې نو او نه بالکل ګلګوچي داسې هم نو اوږده ویختو معمولي معمولي پیچونه او معمولي معمولي تونه پکې و لکه زموږ د دې خلقو عام ویخته هم دغسې وي ګومنځ یې کې نو اوږده شي چې ګومنځ ته لرې کې نو بیا دا څوکې داسې لږې لږې راغونډې شي دقسې اندازه ویختو د حضور پاک د سر ویخته به اوس څومره تقریبا نو علماو په مختلفو اندازو ذکر کړی دی په عامو حالاتو کې به د نبي علیه السلام د سر مبارک ویخته لمو لمه دې ته وایي چې د دې سټه پورې وي د غوږونو نه لږ اوږده د غوږونو د پوسکو نه او اوږو ته به نو رسېدلې او کله اوږو ته هم رسېدلې دي هغې ته بیا وفره وایي چې اوږو ته ورسېږي او په بعضې حالاتو کې به د غوږونو د پوسکو پورې هغې ته جمه وایي نو دا درې واړو ځکه چې کله به په حج کې سر مبارک رایه نو چې سر اخری بیا ویښتو اوږده کېږي نو کله غوږونو پوسکو ته ورسېږي او کله اوږو ته هم ورسېږي چې بنده سره د کټنګ ټیم نی او کله یې کټ کړي نو په عامو حالاتو کې د حضور پاک مبارک ویښته دا د سټ ته دې مینځه پورې و سټ مبارک د هغې اوږدو دا سر یې د دې اوږو سره جخ نو سټ یې اوږدو نو د سټ د مینځه پورې ویښتو په عامو حالاتو کې او کله د پوسکو پورې او کله د اوږو پورې مو د ویښتو به ډېر خیال ساتو ځکه ویښته غوړول به ډېر او ګمنځول به ډېر یو ځل یو صحابي راغی دا هغه ویښته ببر و نو نبی علیه السلام ورته غوسه شو وی تا سره ګومنځ نشته چې په دې سر کې ګومنځ وې د ویښتو به ډېر انتهایي صفایي کوله مکمل به سر مبارک اینځه او ګومنځ به پکې واله چې کله نبی علیه السلام مبارک په مکه مکرمه کې و نو سر به شاته اړو ځکه چې د مکې خلکو به په سر کې لار ایستا مشرکانو نو د مشرکانو سره به تشبیه نه کوله نو ویښته به غون شاته وانو چې کله مدینې منورې ته لاړ نو هلته به د مدینې یهودیانو سر شاته اړو نو هغې سره تشبیه راتله نو بیا به یې پکې لار ایستا په دې مینځ به یې پکې لار ایستا بی بی عائشه صدیقه فرمایي وایي چې کله به حج عمرې لته نو ما به وله په سر کې خوشبویي اومږله د احرام نه مخکې وایي چې بیا به احرام وتړ وبه لمبه لمونځ به وکړ وایي قسم دې د حضور پاک د سر په لاره کې به مې د هغه خوشبویي برېښنا لیده نو سر کې به ګومنځ والا او غوړو به ډېر زیات ځکه په سر د پاسه به کله ټوکلا چولې وه ټوپۍ به نه وه ټوکله به چولې وه نو کأن هغه ټوکله به داسې وه لکه څوک چې تیل خرڅوي او د هغه ټوکله څنګه غوړی تیل چې څوک خرڅوي نو هغه لاس اکثر په ټوکله پاکوي نو هغه ټوکله یې غوړی نو د سر د پاسه به چې کوم رومال یې پروت و هغه به بالکل غوړ به غوړ سر مبارک کې به تیل اچو دی ویښته مبارک او ګیره مبارک یې غټه وه مکمل دومره ګیره چې وي د سینې دا بره سر به یې ډکاو بالکل خشته ښکلې مزېداره غټه ګیره وه د حضور پاک نو ګوره چې دا کوم شی ستا په اختیار کې دی د نبی علیه السلام سره دې مینه ده نو دې کې به د پیغمبر سره ځان مشابه کې او سر کې ستا خوښه ده که څوک علما لیکي د سر حفاظت کولی شي چې سر وینځي او تیل پې لګوي او ګومنځ کوي حفاظت یې کولی شي نو د هغه دپاره بهتره طریقه دا ده چې د سر ویښته پرېږدي په دغه طریقه یې پرېښودی چې دا درې طریقې ما درته وویل لیکن که یو سړی سر خری نو ام خریلی شي حضور پاک مبارک د حج په موقع سر مبارک خریلی دی یو صحابي ته اواز کوي راشه زما دا سر وخرایه نو چې سر یې وله خریو نو د خرولو طریقه دا ده چې له اول یې ښی طرف وله وخریو او بیا ولا قص طرف اخرى او بیا غ صحابی دا غ ویختور کل یو حضرت ابو طلحه ته واس کی دل تراشا وی دا ویختوالا
او دا پا دی مرگرو دو دو تقسیم کا دا گور برکت شده حضور پاک قسم دی دا غی ویخت چا زمکی تا ندی گردون اگر صحابو پزان تقسیم کرد دیرو صحابو سر دا حضور پاک ویخت مبارک پراتو حضرت معاویه رضی اللہ عنہ سر نکان پراتو کلی چی بے نکان واقشتل نچالا بے ورکل ویدا چی تا پٹکے اغیب زان سر اخساتل چی دا دا حضور پاک دا وجود اصدا دا دین قیمتی شی بلکم دے دا با پزمکا غردو حضرت معاویه رضی اللہ عنہ چی کل وفات کے دنو وسیعت وکاو وی ما سر دا حضور پاک نکان پراتے دی نو چی زمال شم نزما پا دیستر گو شنڈو پا دیست پیمو کی داوا چاوے کاللہ دا دی دا برکتا پا مخفل فضل اخفل کرمو کی نو آغا ویخت صحابو زان سر واغشتل او دا برکت تا پاره زان سر او ساتل او دا برکت تا پاره پا یو بل تقسیم کل اسم زی پا دی دا حضور پاک ویخت مبارک موجود شتا دی نو سر خریلم دی او صحابو هم دا حضور پاک پا زمانه کی بسر خرید حدیث کی راضی دا ترمیدی شریف کشتا حضرت علی رضی اللہ عنہ وی پا ابو داود شریف کمشتا وی نبی علیہ السلام فرمائی چی سوک پا لویا بیو دا سیکی مبتلا شی نو سر دی اخری او چاک دا ویختب بر یو ویختم اچ پاتے شو من ترکا موضع شعرت من الجنابت فعل بهی کذا و کذا من النار تو پا غسل دا جنابت کی یو ویختم اچ پاتے شو نو تا تا بڑی ردوی سزا ملوی گی دا جہنم ولی غسل نوت کنا وی من سم عادیت رأسی من سم عادیت رأسی من سم عادیت رأسی علی صاحب وی وی وقت دا سر میں گن دی نو یاریگم چی اچرانا پاتی نشی پا غسل کے وی دی وجن سر خریم وی دا سر وقتو سرمی دشمنی دا وی نی پریدم خام خی خریم نو دا حضور پاک پا زمانہ کی صحابے کرام سرون خرائلیم دی او حضور پاکم پا بازی موقع خرائلی دی نو خرائل دا وقتو ام جائید دی کسو کے خریم او کسو کے افادت کولی شے اگدی پریگدی پا دا غا طریقہ چے ما در تاوے نو دام در لجائز دی ہو پا ویختو کی با سلی دا خد سر تشبیح نکائی او خد با دا سلی سر تشبیح نکائی زنانا با اگدی ویخت ساتی که زنانا دا ویختو دا مخی تسرو نکٹ کئی نو پا شریعت کی ردیم جواز شتا خودی دا مانا کی دا سلو سر تشبیح رادی و لماز کا مناوی زنانا با دا سی ویخت قطع نپری دی چی اغیی که دا سلو سر تشبیر آزی او سلی با دا سی ویخت قطع نپری دی چی دا خدو سر پکی تشبیر آزی دا گناہ کبیره دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی اغا سلی چی اغیی پخپل جامو که او پخپل شکل که او پخپل ادا که او پخپل اندامونو که پا ویختو که دا خدو سر تشبیر کئی وی خدای دا پلانت تازیل کی لعن الله المتشبهين من الرجال بالنساء او لعن الله المترجلات مترجلات ستوي دي طالبان وتويما ويم دا كم الك چدا دا خذو سر تشبيه كي نو پختو كي دتا خذو تاري وي دي كل معنى دا او كم جنه كي دا الك سرا پا اندامون و پا ويختو پا جامو كي تشبيه كي نو ميغتا پا پختو كي خلق الکانه وي الك دا بخمانه كنا نو دا غا جینے کہ دا دا لکانو سر پا جامو کے او پا سپلو کے علاقہ بے شرجانا پا دی پوئے گی اس نا خبر نشوے دنیا کے دی مرک تا نیز دیجو خو اس نا خبر نشوے دی ما تا کل ہوئی کن ما تا وی تا دوا نکن ہوئی ایٹولو خلقو تا دوا کیو من تا دوا نکن میں تم لگ زان لقا وکن پتا شا دوا خو کار نکی گی او سلی ما تا وی دا حج دوا کو چا خدای میں حج لبوزی میں تا لگ زان لقا وزا من دوا بکارو کی او کتب زان نلقه نو بیا خود دوا تشکار نکه نو بچر جان زان نلقه یو منتوی دوا کوا نو داغ جنکه یا خده که دست علکانو سر پا ویختو که تشبیه که دا گناه دا دا جرم دی او دارنگی علکان بم پا ویختو که دا جنکو سر تشبیه نکه دا گناه دا دا جرم دی نو سالی با خده با اگده سرو نپریدی او غوری با خده او کم سیم دا خزو جائز دی پا شریعت کے که یو کم سی ساتی که دو کم سی ساتی که دری ساتی او دا بای زرانہ دیرے کم سی کئی پا شریعت کے غیل کم سی او کم سو تا تارونا چول دا چے مونگو تا پیوی وایو دا پا شریعت کے دا خزو دا پارا جیز دی صحابیات ام دا قصی کری خودی دا مانا کی او خبرہ میں ذہن ترالا دا خزو ویخت خلق علی و خرسیه پا دی لارو کسو کی باز خلق گردی او دا زنانو ویخت اخلی دا گوری پا شریعت کلوی جرم و گناہ دا دا
ده انسان اندامونه خرسول او په بیا غشتل په شریعت کې لوی جرم ده دا ګناه ده نو د خود ویخته به د خرسوي بالکل دا چې کله ویخته تاسو والی او کټی کې نو د بنی آدم او د بیا د مسلمان ویخته دي دا قابل احترام دي یو بو کې واچوا او یا چې ته په خوره کې دنې خخ کا دارنګي نکونه چې څوک والی نو نکونه به په میدان نه غورځی دا د انسان جز دی د بنی آدم بیا د مسلمان نو بو کې واچوا یا چې ته خخ کا یو غاله ته غورځو نو دغه د حضور پاک ویخته دي که ته سر خریم تعالی جید خو په داسې طریقه د سر ویخته ساتل که دا انگریزانو پشان نن سبا خلکو پریخی اغا گناه دا پا شریعت که دا انگریزانو سر پا ویختو پا جامعه کی تشبیح دا پا شریعت که جرم ده من تشبه بی قوم فهو من هم دا لوی جرم و لوی گناه ده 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 سر مبارک و ده گیر نو گیر مبارک اغشو گیر و ساته خا گیر خرایل لوی گناه ده لوی جرم ده ولی جرم ده گورا یو گناه نده دیر گناهو ندی یو گیره واجب ده پری خودل سوک سنت موکد وی خودمون علماء لگی چی گیره ساتل واجب دی نو یو خود واجب پری خودل دا دی گناه و گتلا او بل دا گناه یو زل نکه بار باره که بعد انسان یو زل گیره و خرائی یو گناه پا جن که یو زلو کی نه تا هر سار نی پا دویم نی پا دریم سار خو خام خواه گیره خرائی نو دا گناه تا بار بار که دا دویم شو دریم سه دی دریم دا گناه را تخخ کاری پاینه که دان تاو گوره نو گیره ده تا ده پیغمبر ده طریقه خنخ کاری او ده خرایل ده تخخ کاری نو تخپلا سوچو که چه ده پیغمبر مبارک یو پیغمبر بی گیره نده تیر شوه یو پیغمبر آدم علیه السلام نواره تر ده حضور پاک بوره یو پیغمبر بی گیره نده تیر شوه نو چه تا تا ده خرایل مخ کلخ کاری ده دیسه مطلب شو که ده گیره مخ خراب ده بیکاره ده خشته نده نو ده سمره لوی جرم ده و که بل پیسه پیده نزی یا به بل چاہتا وی نئی تا چرا شے گرہ را لاؤں خرایا او یا بزان لبلیڈ او بل شیرا لے نو پا گناہ پیسے ورکے او بل بازی گناہ پٹی دا خکار گناہ دا بازی پٹا سڑے کئی دا تخکار گناہ کے دا بل شو او بل دا خلق پڑوان دے کے او بل سری پخر پے کے سمر گناہ ہونا شو پکے یواز خرائل ندی پیسے پہ ورکول شو خکار گناہ شوا دا شکل دا تخخ کارا کی گی ہمیں شوالی پہ کہ دا دا دیر گناہنو مجموع دا زمارونو گیر پرے دے خوا پا دی مکوے گیر پرے دے گیر پرے خوندل دا خشے دے دا گیر توہین او دا گیر حتک بنکے ما تا یو خبر معلوم دا نم در تنالو زمان دا دی علاقی یو جنیو یو علکو او دیر خشتا اغالکم تاسو پیجن ما تا پتن حافظ دیده قرآن شریف نو اغی الک لی اغی جینه گختلا اغی جینه مور پلار پی خوشحالو چی جینه خبر شو ویدا تاسو ما چایل ورکوه ویدا پلان کی دی پلان کی زویل ورکو وی خاغ شیخ کولی دا با ما ورکوه شیخ کولی دا اخو دا سمر سپک خبر دا خلی نو خطا شیخ کولی دا می ورکوه اغی ویداده نکو جنه بل چاله پا نکا کلا او اغی الک لی بل جنه اکلا اغی الک لی ما تا پتا ده دکر ما سر مشوره کلی وا داسی جنه اکلا چی اغی عالمه ده او سواورا ده نم ده دکر ناخلم چی او بوده نامناسبه ده اغی الک لی عالمه اکلا او اغی جنه بل یو الک تا واده شو که بل الک تا واده شو پا پی خور که نو اغی الک نه دا اغی خاون نه زما پا خیال چی دو زامنو که دری دیو زخطا که گم یو سولونا پیدا شو او اغی خاون دی اکسیدنٹو که مل شو غریب تا یقینو کا چی اغی جینه او سوال کئی پا پردو کسو که گرده او دوڑه غواری اغی زامن لو پران دی تماچی و سرائی دا پلار جیداد خرس که دا مور چی سکالی و غیت مکمل خرس کلل او مور تاوی شاب پیسا پیدا کوا تماچی ٹوپک پک دی موری پا پردو کسو کی گرده سوالو نا کئی میں دا تا دا گیری حتا کوا توہین کلے وی ما تا کلوی یا مولی سیب تا دوا دی بچو تا میو کا میں دا تا دا پیغمبر دا گیری توہین کلے وی او اغا آلک حافظ چی اغیل خدای کا مخد ور پر عالم دا ننے پکور که دا قرآن شریف و دا دین درس کی گی خوش آلہ دی نو بازی خدی دا گیری سپکاوی کئی او بازی اخ سلی کی سپکاوی کئی یو سالک باندما یو زل گیر پریخی وقت
چی گیرہ میں پری خواد ماوت سیپتو کا میں لکا خالکی میرا بانیو کدا گیرہ پری دا پری خواد چی او سورا دے تیرے شوی مخ بے پٹاو سادر بیدا سے تیتاو میں لکا دا سو گیرہ بان ساسی چل پیشوی دے کدا مخ پٹا میرا با کٹ کئی پا دیو جنو چانا میں تپوسو کو وی گیرہ خریلی دا میرا او گوختو میں شرمے گا مانا شریعت خوب دما پلاس کے نرے خدا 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 رسول دی مانا والے ہایا کے خدا سارا خوکا چی مانا ہایا کے میں والی یار جیوی بس نشم ویلی در تا میں نکس وجہ ما توایا تو سے بیماری سے علاجی چارا تویلی چی خدی ندی کلی وی رشتیا دا تووے وی مور میرا تووے چی بچے اخرائی سو بجنیا ندر کئی نو سو گو بودے مو تا جورابا مختی نی ولی دے ناس خواہ تا بردی نسیا سو بخدا ندر کئی دا گیرو والا بے خدو پاتی شو دان کے کمال پیدا کا خدا بخدا در کی یہ رشتہ کے نشتہ دان کے کمال پیدا کا او چی کمال در کی نی او سارو ما خامے خرے نو سو چی سوڑی توب کسی دل بے در نکی او چی کمال در کی وی نو ناما پورے گھٹا گیر خودی وی خلق کمال تا گوری خلق دیتے نگوری نرون دادی پورے در تبیم چی دے یو پیغمبر بھی گیرے نو دا ٹولو پیغمبرانو گیرے او کلی گھٹی گیرے کٹکوے مخا کولی غٹی مدی داری گیری پری دے دا خود تا شریعت خبر کم دا چی سوک چاہتا نصیت کی دے و سرمین دا بادر سرمین دا نو دا حضور پاک مبارک کولی غٹی گیر آوان او بے گمن زوالا ویخت مبارکی دا شو خا روز مبارکی سنگوی نرے روزی وی خشتخ کل نرے باریک اگدی تکی توری زیز میں مبارکی اگدی وی اوسترگی مبارکی قدرتی توری وی رانجه بیم پکی چول که دشوی بکل اسم لاسته ده نو پا یو سترگا که بیم دری سلایان در انجو وا چول او پا بل سترگا که بیم دری سلایان در انجو وا چول زان لم مستقل رجلو ما و ده نبی علیه السلام ده پارا مستقل او در انجو ایسی پتم کرده او پا رنجو که او قسم رانجه دی اسمی دور توی داست سربخن دی پا مدینه منوره و مکه مکرمه که ملاوی گی دلتا نمیلاوی گی دا غی متعلق پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صفت کرے علیکم بالاسمد وی اسمد رانج پستر گو کہ چوے فینہو یجلو البصر وی او یوم بیت شعر وی دا دا نظرم تیزی او دا دے بنو دا ویخت مگدائی نو زید میں مبارک ویخت قستر گی مبارک قدرتی تورے وی او دستر گو دا سپین خس پینو او دا تور خطورو وی مونگ بدا گمان کو چه حضور پاک رانجا چولی دی شمائل دا ترمیزی کے رازی او وی رانجا بینو چلی سرگی بے قدرتی خشتا و خکولی موی سرگی غٹم وی لگی او لگ اگدوالیم پکیو او دستر گو بانا دے اگدو دا بانا دستر گو حفاظت کئی دا دفاع کئی دے اگدو پوزا مبارکا نو اگدو و نگونده و خکولی مقدار والا و او مخ مبارک دا نگونده و چرے غنڈے مخی دبل ڈوڑے پشان ام خنخ کاری او نریر اگدو مخی لگ اگدو خود تدویر لگ غنڈوال پکیو او رنگ مبارکی سنگو رنگ مبارکی نتک سپینو نتک سورو نخڑو دا سپین او دا سوروالی مجموعاو سپینوالی پکیو سپین مخو خشتا خو لگ معمولی سوروالی پکیو دا رگونو پکیو اخکاری دل لگ معمولی سروالیم پکیو او لگ معمولی خلوالیم پکیو نخلو خل رنگ چی وطاوائی او نسور او نسپیل حضرت جابر ابن سمورہ رضی اللہ عنہ فرمائی وی او دل دا سپومے شپاو چی سپومے پکی را خطلی و نوی ما سپومے تم قتل او دا حضور پاک دی مخ مبارک تمیم قتل چی دا سپومے خشت دا کدا نبی علیہ السلام مخ مبارک غشتر برا صحابہ مجیبہ دی کنو مینا دیتا وائی نظر تو نظرتن الى القمر ویو نظر میں سپومیتا قتل و نظرتن الى وجه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو نظر بھی دا حضور پاک مبارک مخت قتل وی لوجه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عندی احسن من القمر وی قسم دی مخ مبارکی ما تا سپومینا خشتخ کرید کل مزیدار نو مخ مبارکی خشتاو آلا کلبت رنام تلا خدا با موجزه و موجزه همیشه نکل کلی دکه یو حدیث که دا عائشه صدیقه دا سمرازی ویستن را نرکشه و وی دا حضور پاک دا مخ مبارک پرنام را پیدا کلا خدا با همیشه نو دا موجزه نو
ولی زکبل دے کہ عائشہ صدیقہ پخپلا فرمائی وی شپا و تیارا و وی نبی علیہ السلام مبارک نو وی چه نو نوی مای چه چر تلار نوی داغی دا کوٹے کلکے جماعت تاوا وی جماعت تاو پس بارو وطم لاس میں تپاو لاس میں تپاو وی دا حضور پک پخ پو میں لاس او لگی دا لمست رسول فقط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات لیلت نو بیا میں تطلب کاو تب تپی میں کاو چه کم جائے کری نو فوجد یدی علا رجلیه وهما منصوبتان وهو ساجدن وی لاس میں پخپو مبارکو لگید وی پیغمبر ہم پا سجدو او خپی اولا علیوی دا دیگو را پلاس معلوم ہے او بلدے کی حدیث کی راجی وی حضور پاک چی بکل سجدو لگولا نو ما بخپی را غن دیکلی او چکل با سجدی نے سر پور تک قیام بیری اگت کاو دا شپی نو بسد تو ہما خپی با مخواری کلی وی والبیوت یوم ایدن لیست فیها مسابیح وی پا کوٹو کی چراغون نو دیوی نو یو دمون بنظر نلگید نو چی دا کم زی که رازی چی می دا مخ مبارک پرانا ستن لاندکلا اود لیدلا دا موجزه با دا حضور پاک موجزه همیشه نی کل چی خودی غواری سادی رشی او کل چی خودی اونو غواری نو بیا نسادی ریگی خو مخ مبارک خشتا و روخانه یو صحابی نا چاہتا پوسو که وی دا حضور پاک مخ مثل و سیب دا توری پشانته و نا نا وی تور خود تک سپی نی لا بل مثل القمر دا سپومه پشانته و بلکہ اس پو میں نم خشتاو رنگ مبارک خل مبارکا نہ پوٹینے و نہ ڈیرا فراخا و لگا معمولی فراخی پکے وا او غاخونے سنگاو اللہ اکبر یو صحابی وی وی چکل بے او خندل نوی دا خلے دا غاخون بے لکا دا گلے پشان خکارے دل گلے تک سپین لکا دا گلے پشان بے غاخون خکارے دل او دیر افادت بے دا غاخونو کاو من خلقو دا غاخون افادت نکاو مسواک سوک نمگی مسواک مگی ارونو خواه مسواک ضروری شیده غاخونا و سر سفا کیگی او ره و سر مضبوطیگی نو اغیب مسواک دیر زیاد مگا دو باز خلقی سلی سر مخامخ خبری کئی تب اگنی خدا دیران نا دا آواز روزی خواب بوینی دخلین خیج دا خشی نده خدا مسواک مگی لیشی او سره دی مسواک مگی نو حضور پاک با مسواک دیر مگا وی داسی غاخونا خکارشو لکا گلے او تا پا تر وفات پوری حضور پاک یو غاخم ندیستی غاخونه تر وفات پوری خشتخ کوری مزیدارو دا وحود پا جهاد که دا مخامخ دا چکم دو غاخونه دی دی پسی دا بل چکم دریم غاخ دی دا دی یو دکرا ماتا شوی با دا وحود پا جنگ که یو دکرا معمولی ماتا شوی با او باقی طول غاخونه تر وفات پوری سالیم و خشتخ کولی دا حضور پاک مبارک پا نور وجود ویختنو خیط مبارک بے ویخت دا سنا چی دا خیط غطی آوارا لکه دا غشی پشانتی خیط مبارک آوارا با لاسونا دا ورغوی دبلو دبل دا پاستر دبلو دا او گوت مبارک دیو گدیوی پلارا چی بطا نبی علیہ السلام سنگا بطا دیم بیان کرنی وی چی پلارا بکل حضور پاک تا نو لگ بزمک تمائل تا او اے دام وی وی خپی دان پس راخ کلی دیو کنا چا تا دا پلار پتا نلگی وی نا حضور پاک پتلو که پچال که دان پس خپی ندی راخ کلی وی لکه دا مضبوط انسان بی خپی دان پس اوچه تر آغشتا یو بل شو دا حضور پاک چه اغیطا مهر نبوت وی دا دوارو اولو پا منس که یو گوٹا وان مهر نبوت وطا وی دا مهر نبوت کل پیدا شوی دی بعض علماء وی پیدایش سر پیدا شوی دی راجح قول داده چه دا چه کم حضور پاک دا نبوت و پیغمبری ملاو شوا نو دا مهر نبوت پیدا شو دا دا دوارو اولو پا دی میانس که و گست طرف تیو پوٹی نیز دیو او مقدار سمرو نو علماء مختلف مقدارو نذکر کئی و راجح دادا که دا کم تر یا دا زر که دا گیو مرو دا مهر نبوت حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرمائی وی دا حضور پاک سر پیو سپر کی پس ورلیشا تصورو وی سادر مبارک تیو غردید زکا غیبا عموماً سادر دا کمیس پزه سادر بودا زادنا کمیس مچولی دا نبی علیہ السلام عموماً بے سادر دا زادنا تاو کلیو وی سادر تیو غردید وی مهر نبوت را تا اخکارشو وی چی اخکارشو نوی اخکل میکا دا حضور پاک اغا مهر نبوت وی قسم دی یو شواروز دا ما دا خلین خوشبویت لا خوالا مبارک خوشبویا وان حضرت انس فرمائی حضرت انس وی منکر نبی علیہ السلام راغی
وچې مونږ کله څنګه حضور پاک راغی وده شو د مور و ام سلیم هغه یو شیشه راواغشته د شیشې بوتل یا ګیلاس هر څه چې وي ځکه د حضور پاک په وجود خوله راغلې وه چې دا خوله پکې را جمع کړم نبی علیه السلام راویغ شو ام سلیم دا څه کې وی صاحب ستا دا خوله په دې بوتل کې په دې شي کې جمع کوم وی په دې به څه کې وی دا الله رسوله دا به د خوشبویۍ دپاره م استعمالوم او د علاج دپاره او د برکت دپاره به م استعمالوم نو پیغمبر علیه السلام ته شیشه واغشته او په تندي مبارکه ګوته کېښوده او ټوله خوله ورته په هغه رومال کې په هغه شیشه کې را نچوڼ کړه وی دا وایه حضرت انس وی او ام سلیم په خپله وایي وی چې چرته به خادي وه نو ما به د هغې نه یو پوټې غوندې راواغشته د حضور پاک دا خولې نه او په جامه به مې ولګونه وی چې واده له به لاړم وی ما ته به ښځ وی ام سلیم د دې خوش خوشبویي د کوم ځای نه راوړې ده دا دوکان مونږ ته وښایه د کوم دوکان کې دی اخیستې ده دا کوم قسم خوشبویي ده وی ټول کور به معطر و او خشته خوشبو به وه وی ما ورته وی چې دا دوکان کې نه خرڅېږي دا د دوکان خوشبو نه ده دا زما د محبوب پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د وجود مبارک د خولې خوشبویی ده او چې زمونږ په کور کې به څوک ناجوړه شو نو ما به هغه شیشه په اوبو کې کېښوده دا هغه خوله مبارکه نه چې کم کې خوله پرته له هغه شیشه ابه مې کېښوده هغه اوبه به مریضانو څکلې خدای به مریضانو له شفا ورکوله خوله خوشبوی وه حضرت جابر رضی الله عنه په خپله فرمایي وی په کومه لار چې به حضور پاک تلی و نو وی مونږ ته به پته لګېده چې په دې لار تلی دی د سنه براته دا پته لګیدا دا به د حضور پاک د خولې د خوشبوی نه مونږ ته پته لګیدا مخصوص خوشبوی بابا مونږ ته پته وکړه دا د حضور پاک مبارک د خولې خوشبوی ده نو مونږ به پاغلار ورپسې تلو مشکات کتاب المعجزات کې دا حدیث شته مونږ به ورپسې ځان رسو حضرت جابر فرمای رضی الله عنه وی یو ځل مې حضور پاک سره ستړي مشي وکړل وی دا داسې وخت و چې ګرمي و لاس مبارک خوله وی ما و سر لاس می نو که خوشبویی می اکل وی یو شواروز بی ده لاس نه خوشبویی تلا او قسم ده که ده مشک و ده عنبر نه زیاد خشته خوشبو بته تلا زمون خوالا خوشی بدبویه ده بوی را نزی او ده نبی کریم صلی الله علیه و سلم خوالا خوشبویه و نو مهر نبوت ده دوار اولو پده میاس که او ده ولی و ده مهر نبوت ده ده حضور پاک ده پیغمبره دلیل ده دا په خوانو کتابونه کې مو چې د آخر زمانه د پیغمبر د دواړو اولو په منځ کې به یو مهر نبوت سلمان فارسی رضی الله عنه قصه ده تما کړې ده چې کله مو هغه اخیری یو مالک به په یو خرڅو بل په بل خرڅو بل په بل خرڅو چې د موقع شو بیا به هم درته ویم نو هغه عیسایي ورته ویلي و اخیری پادري چې چا سره خدمت کو وی زه به ستا د مرګ نه پس چرته ځم هغه ورته وی چته مزه زمونږ په عیسایه کې شرک شروع شوی دی خلق د خدای سره شریکان غنی شرک شروع شوی دی وی چرته لاړ شم وی د آخر زمانه د پیغمبر انتظار کوا داغه د دنیا د راتلو دروازې دی وی نخه به سی وی درې نخې دی یو نخه دادا چې دی به د کجور وطن ته هجرت کوي دوی ما نخه دادا چې صدقه به قبلی خو پخپله به خورینا او هدیه او ډالۍ تحفه به قبلی هم او خوری به هم او درې ما نخه صدا د دواړو اولو په منځ کې به مهر نبوتی د کمتری د اگې عمره غټه به سلمان فارسی وی امام سره بلا ګډه چیلې وی وچاره ته وی چې په مکه مکرمه کې ولک د پیغمبره دعوه کړی دا وی مې چرا شزان د سوا وی او قافله مکې ته تلا نو امام ورته وی چې ما به ځان سره بو نه دی وی ډیر ښه وی چې هغې ځان سره مرګرې کړم هغې ظالمانو په ما ظلم وکړو اګډې چیلې ما نه قبضه کړې او زه خرص کوم کې دا زمون غلام دی ته خدای پاک وی ډیر جات به من جلال ته خدای زه خدا اخر زمانه پیغمبر په طلب پسې منډې وا مو ګرځو او دا خو زه غلام شما غلام خود خپل مولا د مالک په اختیار کی چې هغه چې ته پریدی زی به کینه پریدی نه شته دا بس په قدرت تا ګوره یو به په یو خرص ولم بل په بل بل په بل مدینه منوره کې په یو يهودي خرص شو اور اسې د مدینه ته وی دیکې یو ځل په دې روزو کې یو ورځ وه چې دا پراپیګنډ و چې د آخر زمانې پیغمبر مدینې شریفې ته راغی نو یو ما وی چې یو نخه خو پکې راغله چې د کجورو وطن دی او دې ته هجرت وکړو او د شګو وطن کې پیدا شوی دی د مکې تپوس مې وکړو یې شګله نه علاقه ده
او د مدینې ته د کجور وطن ته خو هجرت وکړه، دا خو یوه نښه خو شوه. دویمه نښه څه ده؟ چې هدیه به قبلی، صدقه به نه قبلی. هدیه او صدقه کې رونو فرق دی. هدیه کې مقصد د انسان چې چاله وړي، نو اولا مقصود به ذات د انسان خوشحال المقصدی، دویم نمبر د خدای خوشحالی وي. لکه استاد له خلک وړي، مور له وړي، پلار له وړي، مقصد یې لومبی دی چې دا چاله وړم دی خوشحاله شي. دویم نمبر دی چې خدای به خوشحاله شي. او صدقه له دې اله وړې ده، هغې کې اولا مقصود دی چې دا بنده خوشحاله، چې الله خوشحاله شي. دې وجې نه صدقه هر چا له خلک ورکوي، غریبانانو له ورکوي، هغې کې لوی مقصد دا چې الله خوشحاله شي. دویم نمبر پکې د بنده خوشحالي وي. او بل فرق یې دا دی چې تحفه کې د کمزوري نه لوی، لکه دا چې څوک کې وړي چې چاله وړي هغه ورته ځان نه لوی ښکاري. او صدقه کې چې څوک چاله ورکوي، د بره نه لاندې ځان ورته لوی ښکاري، چاله چې ورکوي ورته کمزور ښکاري. نو حضور پاک به صدقه نه خوړه. د نبی علیه السلام ان صدقه خوړل منه، په بچو یې هم صدقه خوړل منه. حضرت عباس بچي، د حضرت علي بچي، د حضرت عقیل بچي، د حضرت جعفر بچي، او دې ټولو له صدقه خوړل ممنوع منه. د دې څه وجې دي؟ خو هغه دا به خوښ نه دی. وایي ما دغه خپل مولانا لږې کجورې وغوښته چې دا مال راکړه، چاله تحفه کې وړم یو سر. وایي چې راغلم حضور پاک ناستو، وایي ما ورته وایي چې صاحب دا کجورې مې راوړې خو صدقه ده. وایي کې یې خو دی کجورې؟ او ما ته وایي چې کې ده؟ وایي مونږ صدقه نه خورو، په مونږ خدای صدقه بنده کړې ده. او ملګرو ته وایي تاسو یې خورئ. وایي ما چې ځکه خیر دی، بله نښه هم څرګنده شوه. وی یو ورځ پس لاړم، وی هغه مالک ته مې چې لږې کجورې نورې راکړه چاله وړم، وی یو سا وی ولم یې وړې. وی ما چې صاحب دا مې تحفه ده له راوړه، هدیه ډالۍ. وی په خپله یې هم ته خوړې او ملګرو له یېم ورکړه. وی ما چې ده دا نښه هم ښکاره شوه. اوس هغه بله نښه ګورم چې د دواړو اولو منځ کې مهرې نبوت. وی شا ته تاوېدم، را تاوېدم، اندازه مې غشتله. وی را باندې پوه شو نبی علیه السلام، وی صادر مبارک یې ښکته کړه، وی مهرې نبوت مې ولیده. بلکه یو روایت کې راځي، ور له مخکل میکو او می جلل وته د الله رسول ز خوستا په طلب کې راوته. او ماته یو عیسائی پادری د درې نخې خولې وی غدر کې مولیدنه. زه خو یو يهودي په بیا غشتم، حالانکه دی د یو مالدار سړی زویو، د پلار د غیوب تنها زویو. او زه خو دقسې خلکو غلام کړم، ګړې چې لیم رانه واغي زه به څه کوم. وی ورشه هغه خپل مولا ته دي ووایه، هغه سره کتابت وکړه. کتابت دې ته وایي چې غلام به ورته وایي دومره پیسې به دله پیدا کړم ما به آزاد کړې. لاړشه ورسره جوړه وکړه. وی چې لاړم هغه خپل مولا ته مې وایي چې زه به دله ما باندې څه شرط کړې، دا به دله پوره کړم او ما به آزاد کړې. وی هغه چېرته پرېښودم؟ وی ما ته وایي چې ښه داسې کار به وکړې، څلوېښت اوقیې سره در به راکړې. یو اوقیه شپېته درهمه ډېر شې ته جوړېږي. او دوی ماله به د کجورې او باغ وکړي چې کله هغه میوه وکړي ازادوم به دی. او د کجورو باغ خو زر میوه نه کوي، کلونه غواړي. وی رالم حضور پاک ته مې چې هغه کمبه خو رامایند، دو سخت مضبوط شرطونه ولګول. وی ومنه ورسره، ومنه خدای به خیر کړي. وی لاړم هغه مولا سره مې شرطونه ومنل. وی چې څنګه وی منل؟ وی دې کې چا نبی علیه السلام لږ سره زر راوړل. وی ما ته وی راشه زما په دې سوال جواب را ولېږه. وی ورلم، وی ورشه دا دې مولا ته وزن کا. مې چې دا خو لږ شی دی، مې ته ورته لاړ شه. وی مې یو وړل. وی هغه مولا ته مې چې راشه تا په ما څومره سر لري خو دي چې دله درکم. وی چې لاړو وزن مې کړل، وی اقم راوختل چې څومره را باندې هغې خو دي، نه یو ماشه زیاتو نه یو ماشه کم. وی ما ورته وی چې زه خای چې د کجورو بوټي دله نال کم، چې دا میوه کې ما به آزاد کې شرط ته خره. وی ډېره ښه ده. وی حضور پاک راته وی دی چې هغه نبی علیه السلام سره د مرګرو راغی، حالانکه هغه له د کجورو د بوټو د کرلو چل خو نه ومته، هغه د مکې و. وی زه راته هغه خپل مولا مالک وخو. وی نبی علیه السلام هغې کې نال وکړه، چې نال یې پکې وکړه، وی قدرت ته ګور، یو کال پس ټولو میوه وکړه. صرف دوه بوټو پکې میوه ونه کړه. نبی علیه السلام حیران شو، وی صاحب ټولو میوه وکړه، دوه پکې میوه ونه کړه. ناولی تپوس یې وکړي داولی. حضرت عمر صاحب دا دوه پکې د الله رسول ما کړلي و، هغې وویستل په هغې کې نور بوټي نال کړل، په هغې اته کال میوه وکړه. نو سلمان فارسی رضی الله عنه آزاد شو. نو هغه باغ اوس نشته. اوس دا حجان چې مدینې شریفې ته لاړ شي، دا ټیکسي والا ورته سلمان فارسی باغ ته م بوزم، چېرته یو باغ ورته وښیي. دا دی
اگر بخ چون رسا کاله بخ کم دی پاتی کی ختم شوید نو دا مارونو دا مهر نبوت دا مهر نبوت پا دی سلی کلی شوید نو مختلف تی بعض علماء لکی دا کس خصائص کبرا کی سیوتی لکلی دی چی پا دی لکلی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او یو بل روایت کی رازی چی پا دی دا لکلی سر انت المنصور زا گرد چی کم زی گرد تا سر بدا اللہ دا طرف مدد کی اللہ بدی مدد کی علماء لکی وی اصل کی دا موجزاو دا پا مختلف شکلو نخکاری دا کل یو شکل کل بل او کل پی یو شان لکل خکارشو کل پی بل شان لکل خکارشو دا مهر نبوت و دا پیغمبر علیہ السلام مبارک نو خوالا مبارک خوشبویا چالے تیز و تیز بی بی عائشہ صدیقہ فرمائی وی پلارا چی بمنتلو وی قسم دے حضور پاک نوزا مخ کی قیدے باتی سوک نشو حالانکہ عائشہ وی دما عمرم کمو او قدمم کمو نو دما سفر با تیزو وی چی کل دا آخیری کال شو او بڑاوالی تا نزدے شو پا دا کال نو من پا یولارا پیادا روانو وی دا تی مخ کے شو ما وی ما زور لگو چی تی مخ کے شم وی چی تی مخ کے شم او مخ میں تراوالو مسکے شم وطا چی دا نمبر یولو مخ کے شم درن وی حضور پاکو خاندل وی تیل کا بی تیل کا وی عائشی بدل دی رانو آغشتو دا دا اغی بدل دی چی بل سپر که دا نظر مخ کے شم خوش طبیعتی خو پا کیم وکن دا سی تنگ ترش وجود دا حضور پاک نو تندی لی بای گوٹا نوار کول چرتا چاہتے بدرد ندی ویل چاہتے کنزل ندی ویل او دا, دا اخلاق دا خبر کم مقوانو آینده جو مکی بدتا ویل دا ظاہری شکل مبارک دا تنن خلاصو نو دا حضور پاک مبارک ہمیشہ با مسکی و مسکی ہمیشہ که دیر زیاد بدا چانا خپشو مخ مبارک بیوارا مسکی با او کل کل خندام کلی دا خندا کی بے غاخون مبارک کارشو او عائشہ صدیقہ فرمائی وی که چا در تاوی چه حضور پاک قه قه قهل گولی دا دا چه خلط خلط خندا خلق کئی او دا خلین آواز اوزی وی که چا در تاوی چه دا سی خندلی دی چه غوالا جبه در نخ کارشوی دا قه قه و تاوی نوی فلا تو صدیقو ہو وی گر تصدیقی ون مکه مکوی این نوای تبسب و تبسب من او قد یز کل بے زحکم کو خندا بیم کول دا حضور پاک مبارک زمارونو چه پلار بطا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوشش بے کو چه دا مرگرو نرستی طالبانو تو ام دا ولی دیکی بس حکمتو دیکی با دا حکمتو چه دیکھو با تیست نو چه مرگرو تپتی چه نبی علیہ السلام خورا پسی تیز را روان دی نو زور بلگی اغیبم زور لگی دک آگا ہو با دا مرگرو نخام خات رستو تو کلو پس ورلے سورم تو او کلو با پیادم تو او کمیس حضور پاک کلا کلا چولے دے دا کمیس استعمال کرے دے لستون مبارک دا نبی علیہ السلام دا با دا دے ورغوی را دے منز پوری دے دے پوری بے کمیس مبارک دا گیٹو نبا اوچتو او دا دے کندو مبارک نبا کمیس مبارک بخکتا او کمیس کی بے دا غس گریوانو لکا زمانستاسو گریوان چھے دے تنے با پکے میں او کلا بے تنے سپر دلے وے نو در نسینہ مبارک بے خکارے دل لنگ والد نبی علیہ السلام عادت تا عرب و آغا زمانہ کی لنگو نو دا پرتوگ پزے بے لنگ باو او دا مینا پا بازار کی پرتوگ غشتیم دے نو اغسطل دا پرتوگ پا حادیثو کی نشت ثابت ندی و بعض علماء وی چی اغشتی دے خودی لبے غشتی چی اغسطلیم دے کنا خوی ار پرتوگ تے خجامہ ویلے دا وی پرتوگ خجامہ دا ذکر انسان عورت پی پٹی توپے مبارک نبی علیہ السلام پسر کردی دا او پٹکے مبارک پہ عموماً واو پٹکے سو قسمو یو نیم گس پٹکے موالے دے زمون پا گزونو درے زیرا تا زمون پوخ گس چے دے او دری نیم گز پٹکے موالے دے پا عام و حالاتو کی بے دری نیم گز بے او دا اختر او دا جمعی دا پارے دولس شپک گز پٹکے میں استعمال کردے دولس زیرا دا دا حضور پاک مبارک پٹکے مو او پسر بے کل اسم کپڑا چولی و بغیر دا ٹوپینا او بغیر دا پٹکینا او کوٹ چوغا دام حضور پاک استعمال کرنے پا گرمے کی بے چوغا چولا لستولی بے تنگو یو صحابی و مورتا و با چولے نوی دا لستول نو چتاو نو تنگو نو چتے دا نو لاسے دا کوٹ نا دن نو وستا دا چوغینا نو لاس مبارکی ویندا او سپلے مبارکی من نبی علیہ السلام استعمال کرنے و سنگا سپلے باوی اگر کی با دا گت دا زمون دا سپلو پشان بنوی
د دې خپو په منځ کې هغه شی سي چې ګروت کې راځي عربیه کې ورته پیزوان عربیه کې ورته قبال وایي دا به دوه پکې و یو پیزوان دا به د مټۍ ګوتې او د دې بلې په منځ کې و او بل پیزوان به د دې دویمې ګوتې او د درېیمې ګوتې په دې منځ کې و دا سپلیم حضور پاک استعمال کړی د حضور پاک دا سامان دا ټول صحابه کم چاته چې کم پاتې دی بس هغه قبضه کې اخیستې دی د برکت دپاره ځان سره صحابه کرام ساتلی دی ګوته مبارک هم نبی علیه السلام استعمال کړې ده د سپینو زرو ګوته وه او هغې به د مهر کار هم کو چې ته بادشاهانو ته به یې خطونه لیږل نو به یې پرې مهر هم لګوو په هغه ګوته یې لیکلی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لاندې محمد و بمینځ کې رسول و او بره الله و دا د حضور پاک مبارکه دا د هغې د حلیه او د شکل متعلق څه مختصر بحث مې درته وکړ صحابه کرام لیکي چې څوک وایي نو هغې خلاصه څه وایي وی لم ار قبله وبعده مثله صلی الله علیه وسلم وی د حضور پاک نه مخکې او د هغه نه وروستو هم دغسې انسان چې ته په سترګو نه دي لیدلی دومره ښایسته او دومره ښکلی وجود یې و چې الله د امت ته هدایت دپاره پیدا کوي او الله د ټولو رسولانو او پیغمبرانو سردار پیدا کوي او الله د ټول عالم مخلوق رحمت پیدا کوي نو شکل به خدای ښکلی نه ورکوي څنګه به ولا خدای پاک ښکلی شکل نه ورکوي ښایسته شکل پوندور نه وایي نبی علیه السلام د بعض انسان غټې غټې پوندې وایي داسې هم نه او وایي پنډی مبارکې دې کې نازکوالی و پنډی هم ډبلې نه وې د بعضې خلکو پنډی ډبرې پنډورې پنډور نو نری پنډی وې مزیدارې او خپه مبارکه پوندې اوارې وې اوارې زه صفی به یې ډېر زیات خیال ساتم په خپله نبی علیه السلام فرمایي الطهور شطر الایمان الطهور شطر الایمان وایي د صفایې خیال ساتی د کور د صفې د جامې د صفې چا به خیرن جامه او غصه به ولهور د جامو صفۍ د کور صفۍ جامو ته به یې ټوکلۍ لګېدلې وې داسې جامې یې چوري چې هغې ته به ټوکلۍ لګېدلې وې الله عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها یو صحابي ته یو څادر وښو وایي دا څادر وګوره ټوکلۍ ورته لګېدلې وې ټوکلۍ ګنډلې شوې وې ټوکلۍ وایي دا هغه څادر دی چې زما د محبوب روح پکې دنیا نه تللې دی ټوکلۍ به یې اچولې ورته لیکن پاکې به وي صفا او سوتره به وي صفائی ډیر زیاته خوښه وه او دس کول غسل کول او جامع صفا چول میدان ځمکه صفا کور صفا کټ صفا د صفائی ډیر زیات خیال ساتلی چې چا کې به معمولي جمعې ورځ به وه حکم به وکړي غسل وکړئ ګورې له اختسلتو او یأمرنا بالغسل وایي تاسو غسل کوئ پاکې جامې اچوئ چې بوی دنه یو بل ته نه دي صفائی به نبی کریم صلی الله علیه وسلم ډیر زیات انتهایی خیال ساتل دا څو خبرې مې درته وکړې ځکه زموږ شمایلو کې علماو ذکر کړی دي کم از کم تاسو ته د حضور پاک مبارک د شکل مبارک او د هغه د ظاهري اندامونو متعلقه څه معلومات درته وشوه.